دلته هغه دیوالونه جوړیږي چې په سلګونه ډالر بیه لري او په سلګونه کیلوګرامه یې وزن دی. دا د کور دیوالونه نه دي، بلکې د ودانیو د ساتنې لپاره جوړ شوي دي. دلته په ښارونو کې دا دیوالونه په دې هیله درېدلي چې د ځانمرګو بریدونو او نورو چاودنو مخه ډپ کړي. د دې دیوالونو بڼې بېلابېلې دي. دا یو یې د سړکونو بندولو ته کارېږي. دا پنډ دیوالونه د ځینو بریدونو مخه نیسي، خو د ټولو یې هم نشي نیولی، ځکه بریدګرو ورته خپل تاکتیکونه بدل کړي دي. خو هغه چې د دې دیوالونو تر شا اوسیږي څه نا څه د خوندیتوب احساس کوي. انتحارها و انفجارهای بسیار زیاد صورت میگیره که مدت قبل په کابل کې خو ځانمرګ بریدونه ډیر دي. څه مدا وړاندې زموږ وزارت ته څیرمه هم ځانمرګ برید وسو چې د باندې ډیره مرګ ژوبله واړول، خو موږ دننه په وزارت کې خوندي وو او بریدګر ونه توانید چې د وزارت دننه راسي. ګڼ خلک له همدې لارې د ماښام ډوډۍ هم پیدا کوي. د ټولې هغه 7 سال 8 سال نشه کار مکنم. اته کاله کیږي چې سیمټي دیوالونه جوړوم، له همدې لارې خپل ژوند مخ ته وړم. اوسې په لوړوالي کې ډېر توپیر راغلی. پخوا مو تر 2 یا 3 مترو لوړ دیوالونه جوړول، خو اوسې تر 15 او 6 مترو لوړ جوړوو. د امنیتي ګواښونو په ډېرېدو د دې شرکتونو تولید هم ډېر شوی دی. د ټولو کار ډېر شوی دی. کرتان چې موږ په خو باندې په 2 کالو کې هم یو قرارداد نه خواسته اوس په اتم میاشت کې یو قرارداد پیدا کی وی خل کورس به خړې شوی. د دیوالونو بزینو تلارې بندې کړي یا وګدي کړي وي، خو ټول یې منی چې د جګړې تحفه ده. تر هغه چې تاوتریخوالی وي همدا خندونه به وي، خو یو ته خند بل ته د روزي وسیله ګرځي. نجما زاله، بی بی سی، کابل.